फिलहाल के पर वो ये जो सदर साहब एक बात कर रहे थे वो रुकावट बनते हैं कि आप नौजवानों को तालीम न दें, आप नौजवानों को स्पोर्ट की तरफ जो है रागिब न कर दें, वो जो चोरों को जो है प्रमोट करते हैं, वो जो है फिर गलत लोगों को प्रमोट करते हैं जिससे हमारे इलाके की बदनामी होती है। मैं खुद पिछलाक में परवरिश पा चुका हूँ। अभी जो नौजवान नस्ल है मेरे कदों का मैं बहुत मशहूर हूँ, वो न सिर्फ स्पोर्ट्स की हिम्मत कर रहे हैं, मलिक बदनौत मरूम के जो पोते हैं मलिक फैसल उनकी अच्छी खिदमत है। ऐसे नौजवान तबके को जो है हमें सपोर्ट करना चाहिए और सियासत से बनातर हो कि हमें ऐसे लोगों का चुनाव करना चाहिए कि जिससे न मेरी पार्टी का ताल्लुक हो न मेरे ज़ात का ताल्लुक हो, वो लोग जो कुचलाग इलाके की खिदमत कर सकें, वो लोग जो कुचलाग में समाज नौजवान तबके की खिदमत कर सकें, तालीम को फ़रोग दे सकें, स्पोर्ट्स को फ़रोग दे सकें, ताकि फिर हमारा इलाका जो तरक्की कर सके। हम आपस ही में बस मिलते रहते हैं, नौजवान लोग हम एक दूसरे से मिलते रहते हैं। मैं मेहमान खसूसी जनाब शरीफ साहब से भी गुजारिश करूंगा कि टूर्नामेंट कमेटी के साथ भरपूर तआवुन करें। मेरी तरफ से टूर्नामेंट कमेटी के लिए 5,000 रुपये का जो हमारे ऑफिशियल थे इस मैच के फाइनल मैच के उनके लिए 1,000 रुपये और मैन ऑफ द मैच जो मेरे ख्याल भाई होंगे जुबैर मंगल भाई उनके लिए 1,000 रुपये और मुबारकबाद क्रिकेट टीम को स्वागत मुबारकबाद वायम आयत फाउंडेशन कम रनअप स्वागत मुबारकबाद वायम मुकाबला वकला हाजिजानो दा वक्त वक्त चिदे द खैर वक्त दा मुल्क कम चोट सा हुई दी द दे हुकुमरानान हो दी मुल्क सा वफा न रखा है हकीकत की सफा खबर दादा चाखर से सोच से दा बेदर ने तारीख हुकुमरानान हो दी मुल्क सा खबर सा वफा न रखा द स्पोर्ट पाहवालम कतेस खिदमत न हिस्सा हुई दा जवान उस गिला वकला हयात खान वकला गिला बजावत द गिला पकार उच मुश मुश गोरा दा नवी नस्ल दा जवानान दा बच्चा दे दुनिया दे जवान दे मुल्क दे खबर सबाउन दे भाई चंद उस ग्रासी ने गेदल हुई अफगान क्लब फुटबॉल क्लब दे चमन यो मुख्तसर मिसाल द को चिनने पंजश पे सकाला या तश पे सकाला उमर दे दे टीम दा तमाशायान दे राजे दे रावर सो पटोल पाकिस्तान की तास तुम मालूम है स्पोर्ट्समैन आ नियास दर पाकिस्तान टूल टॉप ट्रॉफी ने दस दा अफगान कल चमन वो गटले पचो जे वो गटले चागस स्पोर्ट्स स्पोर्ट्समैन आ उसरा उलो आगस स्पोर्ट रा उसरा चाप जापान उदे उरावले चाप स्टार्ट गोटन उरावले चाप सो उरावले औ चरवान गो गुजरा वाला ला गुजरात लार जाय बरावान दा डबल पिकअप डरसराम उसरा उलो पिंजल अशल वो पसी उलो दा गद्दी को फाइनल करावान दा कि अलाका उसरा उलो مجرم دغه رقم بایچ پکار او پښلاغ ډېر په لکو آبادی ده ډېر په لکو آبادی ده بخښنه ډېر غواړم چې بایچ لا ګراوند تک وای اجي شریف خان اوس خو صاحب کی د دوه درزل درزل انسانانو ته بده خطاب کی پکار او ټول ګراوند تک وای د انسانانو او شریف خان د توخی فاونډیشن پیغام تاسو ټول در رسولی وای سیاسي په حواله نه وایم ځکه د سپورت میدان دی توخی فاونډیشن د خیریه اداره ده یو بنسټ دی چې رقم بنیاد دی شي دی ان شاء الله تعالی درنن کامیاب دی سبب کامیاب وی اور روان چار وقت ون زندگی وی ان شاء اللہ تعالی شریف خان بہ دار رقم روان وی دا ہر عزیز ہر انسان ہر پشتون ہر مسلمان چې دا شریف خان باندې ژغ وکي چې ما دا مشکل دی دا مجبوری دا دا مسئلہ دا نو لہذا شریف خان گل جائے بہ ان شاء اللہ تعالی جان حاضر وی راغول ټول مل منوتا کی کسان تھا او ټول تھا السلام علیکم دوستانو خبرې په ټول ډیر شي موکاو زئی چی وی آغم مناسب نوی مقصد دوستانو صرف اور صرف زادی چی او سڑای دا غلطی لاری را گرزول دا دی پدی خراب معاشرہ کی و گرونٹ را استل دا دا دی معاشرہ خلاف دیر غٹ جا رہا آیات خان دا چلور میاستو چلور نیم میاستو مسلسل لگیا دی خلق دلی سر را طول کڑی دی دی او غلطی معاشرہ دی او غلط ماول سے را استلی دی او شایستہ ماولی اور جوڑ کڑی دی دا سپورٹس ماولی جوڑ کڑی دی تو دا کچلاک نسی میں صحیح وہ گلہ لگو اگر گلہ دا دا دوستان امک کزما تعلق نو اما یو ٹورنمنٹ بکی ہی یو دا سار دا شروع دی یو شروع دی صرف اور صرف گلہ دا دا دوستان زما سرنا دوستان چہ ہر زی ٹورنمنٹ شروع دا کر ٹورنمنٹ دا کمیٹی والا سر چدی دوستان امرس دا کوئی کھیل اگا وقت فروغ رکھی چہ کم وقت خپل خلق دا تاثر امرس دا ہوئی
چې د تاسو سره خپل علاقہ مرسته نه کوي د تاسو سره خپل کرکټ ټیم مرسته نه کوي چې یوازې سړی هر څو مهنت وکړي هغه خالی لاس وځي د ګرون خالی لاس داري دوستانو د دالس سوال چې موږ وینې د خوشاله سره نوې ټیلنټ نه دی راوته وي دوستان چې کوم ځاړه کرکټرانو هغه نومان دروز پوری په ګرون کې دي ژوند دي نو مقصد داري دوستانو چې موږ و کرکټ ته د کرکټ په نظر باندې وګورو یو شی په ډیر بخښنه واړم نن وایم چې هغه لازمي دی په ټورنمنت کې ما ډیر داسې ټورنمنت هم داسې کرکټران ویلو معذرت سره دوستان چې هغه دلته پیج شروع وي دوی آٹھ بال ته درته بال زیاته ترجیح ورکوي بې شکه دی ورکوي مگر په دې کې د کھیل توین کې دوستان ډیر وخت دار رسیوی چې د بیټسمن بیټینګ پاتې د بولر بولینګ پاتې هغه میچ فریج دی وزما د ټیپ پال میچ دوستان مخته وشاته کی مقصد دا نه وایم چې هغه در دې شه دی یادا درغه شه کرکټ مخته وشاته کی هغه لږ وزن نه وي دا وخت کی یادا لږ وزن نه وي هغه وخت کی نو یو د بل سره چې مرسته وکي دوستان موږ به دا په خپل چې دی پر مخ باندې ځو د مخ د پیونګ لپاره مشته یو څوک دوستان موږ د تکا نه راکی جو کنه نه راکی خپل به یو د بل چې دوستان او ورو هغه چې دی یو د بل لاس باندې سو یو د بل سره په مرسته کول به بیا موږ مخته ځو او بل اخر پیغام دادی دوستان اللہ جل شانو مشتے یو کار پاوالا را کھڑی اگر دا دین کار دی دوستان اللہ جل شانو پا قرآن کی دا فرمائی دا آیت مفہوم دی چی دا دنیا چی دا غیو کھیل تماشا دا ختمی ہے لکا سنگ چوز دا یو کھیل دا میچو دا ختم سو پس دا یو عارضی معاملہ و دوستان نو دا دنیا میں آگا تھرا ختمی ہے دوستان دا کھیل سر مشت دی دوستان دا خپل منزل دا خپل عبادت دا خپل اخلاق دیر خیال ہو اول فما کې د اخلاق ډیره کمی ده نو چې کوم وخت د سپورټسمن مقصد صرف او صرف دوستان په ګرون کې دا ښکاره کول دي چې زما اخلاق درګردو اعلی ده زکه غلط او تیز ما پر ما جان بوج کې نور کی زکه ما ته څوک سوای زما غته ریپلای نه کوم نو د اخلاق باندې موږ ډیر کار وکړو دوستان زکه چې الله جل شانو په دنیا کې اسلام قائم کړی دی اسلام په دنیا کې 75% سے اخلاق باندې قائم شوی نو پر خپل اخلاق باندې وکړ کو یو د بل سره ومرسته کو کور ودان جزاک الله رجیب بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو مخ کې د آیات خان او د فاونډیشن شکریا ادا کوم چې په دونو نوې پروګرام کې د مشت موقع را کار حق هنس اس مش خبر او مشران راز دي خبر په مشران ته کوي صرف دونه با د محمد خیر صاحب د شریف دلج صاحب د لا بخش صاحب د مشران په نوټس کې دا راولو چې زموږ وطن انشاء الله ډیر شایسته وطن دی هر څه ټیلنټ لستا مش د یو شي کمی ده تاسو ویني په دچار جواري کې مش ناش کیو ستي و مخته اوس بلډینګان شو پکار دا و چې دا ګور نورو وسی وای اول خو راسی وای دلته مختلف پارټیانو سیاسيانو پر سر کورونه کړی موږ دا چا و غیبت نه راول اسوي خو ور یادوې خامخه دا ضرورت دی دا پندونه دا پیسې دا په دا غواله کې چې خپل سیاست سو کار وکي یا په سپورت سو کار وکي یا په بل داسې خالي پر شوبه باندې خو موږ ته پکار دا ټیم صرف درې شان مطالبه مشکو د جلجی صاحب څخه کوم چې دای تر ټولو کم کار ته په مخه غسی دغه تر سیاست ته مې هغه چې دی فاونډیشن دی فاونډیشن چې د غریب د کونډي د مازور د داخل ډیر سخت لیاس کیږي په دې کې دا ډیر لوی تکلیف جن کار دی پر موږ یو لوی مرز لکه کورونا تیر سو هغه کې د فاونډیشن د خلکو ډیر غټ خدمات الله دې ته اجر ورکړي زموږ یو ښه مطالبه دا ده چې تو حساب ته موږ وایي چې د سپورت سره د تعلیم ډیر ضرورت دی دلې او بل دا سیاسي کماوالي د غډیر کمزوري دي پر دغه باندې د محمد خیر صاحب د علاقه صاحب او زموږ سپیشل کم میډیا د زموږ وی دمر صاحب هم دلې په کار دا وښته خبره کړه و دلې شاید معذرت کړی دی موږ ته ټول ملمنو شکریا ادا کوو او خصوصي د شریف خان د محمد خیر د دواړو چمانو مبارکي وتوای وغټلې چمتم او بلې چمتم ډیر مهرباني کور ودان